د دولت محبت پرې د عزت واخلا ځان بچاو که د زحمت رحمت واخلا که د بل غیبت کوي ګناهګارېږي که د بل غیبت کوي ګناهګارېږي په صفت د نورو خلکو صفت واخله او که مقرله خپلې وینې به پرې وشیندمه که مقرله خپلې وینې به پرې وشیندمه خو بغیر موقع نه هسې چغې جلی نه پېژنم بغیر موقع نه هسې چغې جلی نه پېژنم او که مې غلام حسابوي او که خدمتګار مې ګڼي که مې غلام حسابوي که خدمتګار مې ګڼي خو بغیر د یاره د بل چار دلی نه پېژنم سزا د مینې په ما خوار هیجي نن به یو بل منصور په دار هیجي زه به دا ستا په زړه کې ځای کومه د لوړو غرونو په سر لار هیجي هغه د لاړه په ګورګورو پسې کږه وږه لکه د مار هیجي زلفې تاو راتاو په ملا پرتې دي لکه په سر وچې خامار هیجي السلام علیکم ستړی مه شئ الله دې وکړي چې روغ جوړ یې ډېره موده وشوه بابا نه مې ریکارډینګ نه و کړی زیاتره ملګري کمنټس کې چې بابا نه ریکارډینګ وکړی بابا شعرونه راته واوروه نو ستاسو په فرمایش راغلی یم بابا سره ناست یم بابا نه به شعرونه اورو نو مل را سره اوسئ چې د سیالي مې کړې نه د سیالۍ نه پېژنم د سیالي مې کړې نه ده سیالۍ نه پېژنم ما ته غمونه راکوه خوشحالۍ نه پېژنم د سیالي مې کړې نه د سیالۍ نه پېژنم ما ته غمونه راکوه خوشحالۍ نه پېژنم او ما د ازل په ورځ د مینې سودا کړې ده بس ما د ازل په ورځ د مینې سودا کړې ده بس کله بدلیږي د ازل تبدیلی نه پېژنم ما د ازل په ورځ د مینې سودا کړې ده بس کله بدلیږي د ازل تبدیلی نه پېژنم او که مقرله خپلې وینې به پرې وشیندمه که مقرله خپلې وینې به پرې وشیندمه خو بغیر موقع نه هسې چغې جلی نه پېژنم بغیر موقع نه هسې چغې جلی نه پېژنم او که مې غلام حسابوي او که خدمتګار مې ګڼي که مې غلام حسابوي که خدمتګار مې ګڼي خو بغیر د یاره د بل چار دلی نه پېژنم بغیر د یاره د بل چا اردلی نه پېژنم او زه صاحب زر چې په جذباتو کې اشعار وایم زه صاحب زر چې په جذباتو کې اشعار وایم خو په سل خبرې کوم بیا بې سولۍ نه پېژنم او یو بل شعر هم دم ستاسو مخې ته چې د معاشره کې موږ وینو او ډېر خلک هغه خپل دولت یي او هغه دولت راولګي هغه خپل مالک مړ کي داسې واقعاګانې چلیږي دې باره کې زما یو شعر دی چې د دولت محبت پرېږده عزت واخله د دولت محبت پرېږده عزت واخله ځان بچاو که د زحمت رحمت واخله د دولت محبت پرېږده عزت واخله ځان بچاو که د زحمت رحمت واخله که د بل غیبت کوي ګناهګارېږي که د بل غیبت کوي ګناهګارېږي په صفت د نورو خلکو صفت واخله که د بل غیبت کوي ګناهګارېږي په صفت د نورو خلکو صفت واخله او چې دشمن مخکې راځي ګزار پې وکړه چې دشمن مخکې راځي ګزار پې وکړه لاس کې توره د ایمان د غیرت واخله چې دشمن مخکې راځي ګزار پې وکړه لاس کې توره د ایمان د غیرت واخله او د عمر غوندې مین په خدای رسول شه د عمر غوندې مین په خدای رسول شه د عمر عثمان علي نه عبرت واخله او چې سبا د جهنم په اور سوځېږي
نن د هغې په بدل کې جنت واخله ډېر ښه د سبا د جهنم په په اور سوځېږي نن د هغې په بدل کې جنت واخله ښه پوهېږي چې سروټ کې د دوزخ دي ښه پوهېږي چې سروټ کې د دوزخ دي تا ته څوک وایي چې بډې رشوت واخله ډېر ښه ډېر ښه او د شاعر صاحب دردي وینا ته ګوره نو هر یو ټکی د سرو په قیمت واخله د خپل زړه په پردو کې د ساتم لکه د ګل ډېر ښه دا غزل زه ډېر څه کوم زما ډېر خوښ دی په خپله د خپل زړه په پردو کې د ساتم لکه د ګل او د سترګو په ککو کې د ساتم لکه د ګل او که یو خواته مالی نیستی د بل خوا رقیبان دي که یو خواته مالی نیستی دا بل خوا رقیبان دي په سختو حادثو کې د ساتم لکه د ګل په سختو حادثو کې د ساتم لکه د ګل او جمدون ازغي ازغي دی معاشره ازغي ازغي ده جمدون ازغي ازغي دی معاشره ازغي ازغي ده جانانه په ازغو کې د ساتم لکه د ګل جانانه په ازغو کې د ساتم لکه د ګل او خپلوان رانه پردي شو پردي چرې نه خپلېږي خپلوان رانه پردي شو پردي چرې نه خپلېږي وګوره په پردو کې د ساتم لکه د ګل او نور څه د نه قربان کم وایه څه د نه پیرزو کم نور څه د نه قربان کم وایه څه د نه پیرزو کم غزلو په مصرو کې د ساتم لکه د ګل او زه هغه شکنې مچې ویم یو څه کوم بل څه زه هغه شکنې مچې ویم یو څه کوم بل څه د ګل په خوشبویو کې د ساتم لکه د ګل او هېڅوک تا ته په بدو سترګو بد کتلی نه شي هېڅوک تا ته بد کتلی نه شي پښتون یم په پښتو کې د ساتم لکه د ګل او جواب کې ما ته ووایي کلیارواله صاحب ذرا د حسن په جلوو کې د ساتم لکه د ګل